اول سوال مې دا چې کله طالبان قابل وارد کوم اشتباهات وکړل، مثلا د بامیانو د بوت ورانول، آیا د دې خپل اشتباه خدای دې خوار نکه ګوره یو خبره نصرت افغانه نصرت ګناهګارېږي دا اشتباه نه ده. ته د چا په ملت یې؟ ابراهیم علیه السلام بوتان مات کړي او که خرڅ کړي. ګوره خیر صحیح ده، تا خپله وویلې، زه به ورته وایم د دې نه چا عبادت کاوه، دا د افغانستان یوه سرمایه وه، دې ته کولی شو چې ستا د ټولې نړۍ د ټولې دنیا سرمایه دې په تاندرو لګېږي، د ټولې نړۍ بوتانو دا لوی خدای و العیاذ بالله. ته څه عجیبه خبره کوې. اسمت وروره زه به د جواب درکړم. ګوره دا د افغانستان سرمایه نه وه، دلته دعوت کې د بودایزم ته دعوت لړۍ روانه وه، اسلامي امارت په هغه وخت کې دغه د بودایزم لړۍ ختمولو لپاره داسې یو د ابراهیم خلیل الله سنت یې ژوندی کړ، د بت له منځه وړ. دغه سوال باید له دغه سکیولرانو نه وسي چې د موږ په د اسلامي امارت ثقافت په اندلس کې ولې ختم کړ، د غرناطي ښار یې ولې له منځه یې وړ. هلته د اوس په چین کې د اوس په چین کې 100,000 نه زیات جوماتونه یې ولې له منځه یې وړل او همدومره مسلمانان یوګسلاویا یې ولې له خاورو سره خاورې کړله. دا پوښتنه ولې له کفارو نه کېږي، دا پوښتنه ولې له دغه سکیولرانو نه کېږي. لیونیه امارت د خپل په وخت کې یو کار کړی، هغه هم ډېر جانانه کار چې بوت یې له منځه وړی. بوت چی سرمایه ده، د بوت سرمایه ما ته راوښیه، د بوت بچي سرمایه به او څه سرمایه یې وه، بچي یې کوه، سره زار یې لټونې تویې د بې ادبي دې معافي کال کې 15 وارې لنګېدله، څه شی یې کوه، خو یوه تیږه ولاړه او بس ایسته غرض. خو خیر د جواب ته په وخت راکوی که مهرباني کوئ، نو چې مهرباني وکړه. بل سوال سوال هم کوې جواب هم ورکوې، عجیبه خبره ده. نه خو تاسې خبر وکړله، خیر د وړکی جواب زه بېرته هم درکړم. دا تاسې خبرې په هغه ځکه تاسې خپل نظر وویلې، قضاوت په ملت وکړي. ته وایې چې دې بچي کول، چې یې کوله، دې ته د کال څومره سیلانیان راتلل، څومره په دې لاره هوټلونه خلاصېدل، څومره خلک په کار کېدل. یو سیلانیان راتله، نو سیلانیان د څه لپاره راتله؟ سجده یې ورته کوله. بله پوښتنه لابي مه کوئ، بت پرستۍ ته لابي مه کوئ، د خدای لپاره. ورڅه په هندوستان کې یو جومات جوړ که، بابري جومات یې وران که، دغه د موږ سرمایه ولې وران شو؟ مسجد اقصی د اسرائیلو تر تسلط لاندې